ښایسته شاعري کوي افسر الملک افغان صاحب ته چې راشي او خپل کلام واوري. افسر الملک افغان صاحب. او استاد کږي شملې نظر شما و د پښتنو په شمل ویاړي تاریخونه چې د باچا لښکر ټولېږي او خدای دې د خیر په طبه پرې باسمینا. ډېره زیاته مننه کوم د ډېر محترم صدر صاحب په اجازت باندې یوه خبره زما ذهن ته بیا بیا راځي. یو ځای کې مې کاته چې every language is a strong bond between every nation and culture is deep rooted than anything. زه د ډي سي صاحب او د اے ډي سي صاحب د دغه لوی ګام ستاینه او مننه په دې باندې کومه چې دا نه یوازې د دوی په مومندو باندې بلکې په پوره پښتون تاریخ باندې یو ډېر لوی احسان دی. او که چېرته دغسې آفیسرز راشي نو زه دا په دعوې سره وایم پښتو به نه روکېږي. انټلیکچوالز په دې باندې متفق دي چې کوم قام خپلې ژبې خپل کلتور ته شا کړي. د عباسین صاحب دلته ناست ده، د روخان صاحب سره زمونږ مینه، د سنګر صاحب سره یو کلک تړون، دغسې د حیران صاحب په خوا کې ښایسته خبرې، دا ټول د پښتو په تار باندې مونږ پیل یو. زما تاسو ټولو ته دا عاجزانه التجا ده چې که هر قسمه سیلۍ ګلۍ طوفان باران راځي دا پښتو مه پرېږدئ. ګنې روږ به شو، تس نس به شو او بیا به نه څوک عباسین صاحب پېژني، نه به دلته د افسر خان په ټپه کې دومره خواږه وي. یو ځل بیا زمونږ د ډي سي صاحب ډېره زیاته مننه کوم او ستاینه یې په دې کوم دا یو انیوژول غوندې کار دی. موږ اکثر دې مشاعرو ته ځو خو په هغې کې زمونږ سرکاري چارواکي داسې دلچسپي نه اخلي. او زه د دې نه هم خبر شوم چې ډي سي صاحب د سوات دی. زمونږ یو شاعر وایي چې ښکلی دی، سم ښکلی دی، زما صنم ښکلی دی، او یو چې د سوات شي جانان بل یې موسم ښکلی دی. دا شعرونه مونږ بیا چونکې خبرې خو ډېرې زیاتې کېدی شي خو د خبرو لپاره صدر صاحب وي مونږ به شعرونه ویو. شعر دی صدر صاحب وایي چې چا دومره قدرې ونه کړه چې دا خلک یې خپل کړه، څوک دومره چاپلوسګرو چې بدخوا خلک یې خپل کړه. چا دومره قدرې ونه کړه چې دا خلک یې خپل کړه، څوک دومره چاپلوسګرو چې بدخوا خلک یې خپل کړه. او په دې وایم چې خپل کړه رقیب جان په دواړه مخه دا څومره لوی هنر دی چې زما خلک یې خپل کړه. روحان صاحب یو څو شعرونه نور دي وایي چې تماشې یې تل هنداره کوي، دغه جینۍ به چاته لاره کوي. چې تماشې یې تل هنداره کوي، دغه جینۍ به چاته لاره کوي. او چې تکلف شو نو رشته ختمه شوه، یاران د یار سره تیاره کوي. بدل مومن صاحب چې تکلف شو نو رشته ختمه شوه، یاران د یار سره تیاره کوي. او ظفر خان صاحب چې زما بخش 11 باره کوي او د راشد خان سره 18 کوي. اله مزار دپاره چې زما بخش 11 باره کوي، د راشد خان سره 18 کوي. او چا کې چې صبر قناعت شکر وي نو دی به ژوند ښه په قلاره کوي. چا کې چې صبر قناعت شکر وي نو دی به ژوند ښه په قلاره کوي. او د فن د خلق هنر چې زده نه کړي څوک بیا به ګیلې د مړه سره کاره کوي. او زما افغان د شاملې نه روکو ګلویش هم دا ګیله د خاره کوي. او یو دوه شعرونه په ترنم کې به یې وبس کومه چې ځواني مې د لولکو په ګډا کې تېره کړه، ځواني مې د لولکو په ګډا کې تېره کړه، پیري مې د یو ښکلي په سودا کې تېره کړه، پیري مې د یو ښکلي په سودا کې تېره کړه.
ناست سو کلونا پس یو لمحه یو ځای کې ناست سو لحظه وه موږ د زړونو په درزا کې تېره کړه پیري مې د یو ښکلي په سودا کې تېره کړه اټکه نه دې خوا خلکو په چړا چړا ځان مړ کو اټکه نه دې خوا خلکو په چړا چړا ځان مړ کو اټکه